मुनीरा साहेबा द डेर वखना ना द कशप फाउंडेशन सर तड़ली शेवे दा कशप फाउंडेशन चि जनाना प माशी तोगा खुद कफीला जोड़ई हगोता द इज्जत द रोजगार द तरीके खोदलो द हगोई द पारा द कर्जो और कवोलो او پخپل خپو د ودرولو د پاره مصروفه ده اوس پزرا بلما منیره صاحبا منیره صاحبا پلیز تشریف راوړئ مننه عظیم صاحب زما خويند ورونو السلام علیکم زمنګ د نننی کانفرنس سریزه ده د وړو سره جنسی زیاته مونږ چې د سپ حق له ذکر کول او د دې په حقله معلومات ورکول هم مناسبه خبره نه ګڼو دا یو داسې کشاله ده چې دا زموږ په معاشره کې د طبقې فرق لواندې کیدی او ډېر په نامناسبه انداز باندې دا ډیل کوي او دا یو داسې کشاله هم ده چې دا چرته او کله چې هم راپېښه شي دا د انساني رشتو د بېعزتۍ او د قانوني سختو په وجه باندې د آواز پورته کولو نه مخکې دباو کی دا عمل چې دی د ښایسته رشتو په شا باندې د بدرنګۍ یو د یرې تصویر وي نو ځکه د دې د پټولو کوشش کوي خلک خو د خفګان خبره دا ده چې زموږ په سترګو پټولو او د دې کشالې نه د سترګو اړولو نه پس هم داسې زموږ په معاشره کې کیږي زموږ د بچو نه د هغې ماشوموالی تروړلې کیږي چایلډ سیکشوال ابیوز او د پیډوفایلز خلاف مونږ کو اوس خپل آواز نه پورته کوو نو کله به پورته کوو مونږ به د خپل ماشومانو تحفظ یقیني جوړو او په دې سلسله کې مونږ به لومړی ګام دا پورته کوو چې مونږ په خپل بچو باندې باور وکړو د هغوی خبره واورو او هغوی له وخت ورکړو یاد ساتئ ماشومان معصومه وي هغې هیڅ چیرې دروغ نه وایي او هر یو ماشوم د جنسی زیاتی د لمسولو وجہ نشی کې دی ماشومان د خپل مور او پلار د ټولو نه لوی سرمایه وی نو ځکه اغیل داسې ماحول ورکي چې په اغه کې اغوی خپل مور او پلار سره اره خبره په آزاد کول شي د مور او پلار فرض دی چې اغوی د خپل بچو خویونه کې دواله بدلون باندې پوخ نظر وساتي چې اغوی چرته ځي څنګه خلکو سره ملاویږي چا چا سره ډیر وخت تیری او چا سره ملاوی دونا ډډه کوي یا ملاوی دونه یریږي منګل داغي په خبرو باندې ځان نانګار کول نه دی پکار منګل یوځه د معاشری دا اوسنی سوچ بدلول پکار دی چې د وړو سره جنسی زیاتی کولو والا نا آشنا او نان جان خلک وی خود افغان خبره دادا چې پیډوفایلز د مورو پلار پیجنګلو والا خپل ملګری رشتہ داران سوکم کی دیشی په ظاهر دا خلق د معاشری عزت دارا او درانه خلق وی د دې دننه سخاوالی تر رسیدل ګران کار دی یاد ساته یوازې په خبرو دا کشاله نشي هوارې دی کو منګه پر اختیا خپل ماشومان ته د معاشری خ خلق جوړول غواړو نو منګلا په آزاد غوي سره هر سری زبان دي خبره کول پکار دي منګلا غوي ته ویل پکار دي چې اغوي بسنګا ګډ ټچ او بیډ ټچ کې فرق محسوس ول شي چې چرتا سو کوم پیډوفایل د غي د معصوم والی نه فائدہ اوچته نه کی او په اخر کې زه صرف دا ویل غواړم چې منګا دا غنو چې د عزت جنتی رول د مشرانو کار دي زمنګا دا سوچ غلط دی د مشرانو سره سره د وړوم دا بنیادی حق دی چې اغوی له موږ یو داسې ماحول ورکو چې پاغې کې هغوی د عزت جون تېرول شي او چې څوک هم د هغوی نه د هغوی دا حق ونه تروړي ځکه چې په موږ کې هیڅوک خپل ماشومانو له غیر محفوظه ژوند او مستقبل نه ورکول غواړي نو راځئ
په هر سطح باندې د ماشومانو حفاظت یقیني جوړولو کې مونږ خپل کردار ادا کو. مننه. ملی اوس تا سر اس خبر نه کول غواړم ته لاړ شه د دې زینا نن تازه ډیره زیاته ډیس اپوینټ کړی یم لکه خپل شاته هو ګورا میرا او مای ګاډ میرا ترالی جی آئی ایم سو هپی ته خفه خو نه زمونږ نه نه چیزو خپا نه ام ده چانا میرا سے ډیر خوشاله شم چې تراله ز پدی یریدم چې ته چرته کلی ته واپس لاړ نشی میرا بچر تم نزی زم سر بسندرم وای او دل دگی به اوسی گیم اوکے گائز پدی رضا کی دو په خفغان باندې مونږ ډیر ټیم ویسټ کو وس راځي چې سټوډیو ته راځي شه بتا دی کوی راځه सज्जो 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 سوشو اودشوا زیبو اود خوشو خو ډیر پکران اودشوا بي سکون و ډیرا بیا بیا د خوب نه بیدار شي او ښکارا خبره ده تبه چې د داجیزه پتا با کې خو ډیر لوی لوی ځوانان چې کم دیغه پریشان شي دا خو بیا وړه ماشومه داجیزه دارو دی ورله ورکړیو او دوای خو می ورکړی ته خو خدای خبر چې څه پیښې دي امتیاز ما خو د ځان نه لرې کېدو ته نه پرېږدي اوس هم په دې لوزو د شوه چې زه به د هغې نه نه پاسېږم زه ښه به شي زما لور انشاءالله فکر مه کوه ته जिया रे जिया तड़प जिया रे जिया तड़प जिया रे जिया दर्द मेरा न पाए कहीं पाए न पाए न कहीं पाए न पाए न दिल चैन मेरा हीर बन के मैं आना फिर मैं किते नहीं जाना उस खुदीर जरदमा पर खबर पूछ हुई मख क्यों न पोई दी अवल बा ता सुबह बखुसा खबर ही कवली रुझे कबजु न पोई दमा जुबे ये रे दमा बिया तासु मीरात तो आया अर्श पाया हारिस पाया मिली वाया दावाखला मिली दाता सर आड़ल मां सोचो को कबंग रोटे खड़ो लेते कीनो नो डेर वक्त पोलेगी ने जकमे बर्गर ऑर्डर करे थैंक्स ओ डेर हो गया शेवे हम यार سوچو میرا وقت دینے شو نور سرو وارم نجی خدے خولے دے پاک کا سنگا طبیعت دے اس دا زیبو تبای بیا سیوا شو امتیاز اوہو یو کار باو کو سجو دا
دابا ڈاکٹر لا بوزا مزا ڈاکٹر بلا دا کلینک نا پاسی دری نوی اوبا گوری دا دا سچ دارو روڑو اغی سا فیدہ نشتا آو نو بیا ہم دا سی باوکو زد ایلی اسینا موٹر سیکل راولم نو زبا دا دزان سر بوزا ما خپلو خپو نشت لی دا آجیزا ہا نا موری موری زن ازما سوشو زیبو موری زد ڈاکٹر لی نظم زا چی ڈاکٹر تا بنا زینو بیا بسنگا خکی گی رازا چی زتا پاسم نه موری زن زما زده بابا سرن زما بابا خنه دی بابا خنه دی موری بابا بد دی گورا دیتا نن سبا دا ما شمانو نخره و گورا وڑا شانتی خبر باندی خپا شوی دا پلارنا ما پا باران که در لمده دونا منی کڑی ویستا طبیعت دا پارا نوز بابا بد شو گورا سمرا ناروغ شو چی تا پا باران کیو لامبل نانا امتیاز دا پا تبا کی دا سی خبری کئی تا ولی بد گنی نا نا زد اخپل شہزادگی خبرو بد گنی لیشم چرتا ہم نا زر ٹیک دا دا سوکا تا ہم مونگ سر رازا سچو دریوانا یوزے زو زر لیاس نا موٹر سیکل راولم اوز بے بوزو ڈاکٹر لا ٹیک دا ٹیک دا شابا رازا رازا چیز تا اوچھے تکم پکلا را پاسا بس پکلا را سجنا وے سجنا میں تیرے کول ہاڑا سجنا وے سجنا وے سب کچھ چھوڑ کے میں آنا ہے سجنا وے سجنا میں ساؤنڈز گڈ گائز او خا زه ډیر ستړی شوی یم او زما خیال دی اوس لس بجې شوې نو د نن دپاره دا ډیره ده او یار زوم ستړی شوی یم اوس به لږ آرام وکړو سو شمیرا نور پریکټیس کول غواړې جی اوکې آی تھینک تاسو زه دې په دې باندې لږ پریکټیس کوم ها ملي جی هغه تاسو سوری ته بیبی تا میرا فائنلی تا تا سنا تا ہوئی زما خو باور نہ کی گی تو مسکے کی کیوٹ میرا ہاں ستا بی بی تب داویم چی تب لگ نور پریکٹس کے او دا حغی نا پس پا کمری تزی کنا ٹھیک دا اوکے گائز ہیو فن اوکے گائز ساروا ملاوی گو بائے سی یو گڈ نائٹ میرا دلتا کی نے میرا دلتا راشا راشا اغا جی تا سما تا دزان پشان سندر ایز دا کئی زخ سندر ویل غوارم تا دا مخ کی نخ سندر وی خوچو زی سنگ سندر وی ما ہم حاغا سیوایا اڑنبے بزوی ما چی بیا دویم زل ویما تا دما سر سر وایا دویم زل پویش شوی تو سجنا وے سجنا میں تیرے کول آنا سجنا وے سجنا وے سب کچھ چھوڑ کے میں آنا ہے سجنا وے سجنا دا مائک پری دا میرا دا دین بغیر وایا اوکے ریڈی سجنا وے سجنا میں تیرے کول آنا سجنا وے سب کچھ چھوڑ کے میں آنا ہے سجنا وے سب کچھ چھوڑ کے میں آنا ہے سجنا میں تیرے کول آنا سجنا وے سب کچھ چھوڑ کے میں سجنا یو سیکنڈ سوری میسج را گئے گورا میں دا مور میسج دے وہ چکور تر اتلو ارادے اشتم ہو کنا درست بجے شو پریکٹس کرو پتہ ہونے کی دا آئی تھنک ندن نہ پارا ہو بس کھا جی اغا ما داوی چی سبا سہر وقتی شروع کولی شو سبق شروع کول غواڑی تو تا صبح پاسے دو کلس یولس بجے کئی شپا
शपग निमी बजे सुबह जी शपग निमी दुमर वक्त खुद पासी दे शमीरा खाजर टिक दा सबा सहर वक्ती बकी दुखो पयो शर्त चित्तो मा पासवे जी ज संगा प फोन मानी नोर संगा जब तल अखपल नंबर दरगम औ ब्या ब्या बरा तो फोन के तो पयो फोन न पासम ओके टिक दा ओके वर्जू हेलो अस्सलाम वालेकुम जी जमीरा दुमरा वक्त दे फोन वाले हो मीरा अगा जी द संदर तैयारी द कवल वीली उतासो वो बजे शुए प्लीज 15 मिनट में आराम तपरे दे 15 मिनट पस फोन होगा जी हो अजीब खलक दी तुमरा ना वक्त पूरी उदई हीर बन के मैं आना फिर मैं किते नहीं जाना तेरे संग जीना मर जाना है कोल तेरे बैठे रहना तेनु मैं हो कहना तेरे किन मीरा ते आवाज सुमर खस अंदर आवे और सुमर कॉन्फिडेंट ही जमीन तर मखे दबाने सोशी किन तो आओ दवस्ता संग हुए डीर कोले दियो को ब्याह हुआ या न जी जमा हो तलफुज हम टिक न दे आगब हम टिक को मख के नडीर खदे बस चीजु तो सहर सलोर बजो ना प्रेस प्रेक प्रैक्टिस जी मैं खुद तासु तवो बजी फोन करे हो तासु अत बजी राग ले उड़न बे खुद तासु तासु प्रेदे तो ताते याद दी परुन ताते मिली सवो इलियो जी जमा याद दी वो जा खबर माते ब्याव का और माते पके तवो आया माँ जी दवो बजो न फोन कहो ताता अर्श तासु अत बजी राग ले कबिया ता मा ता सु ता सु वकल नबिया बखनी जबिया रा तो औरवा ता सब प्रैक्टिस को जेबो बचे जेबो पासा जेबो सहार शोसरा पासा जेबो पासा का ना सशवी तीरा पासा सवेले परुंता खपले मूर्ता प्लार में डेर बद्दे देर खराब दे बाबा माता खूम आया चिपलार दे सुमरा बद दे सुमरा खराब दे आया माता बाबा ज्यादा खबर है दोगे का ना बबोरची खाना के दक नस्ता मोर था गोरा स्ता मोर पर जो अंधे उसमा
पप्पू हशवे खाना था पपोर्ची खाना के वलाड़ा था ओ अजनम भागा बाबा माँ माफ का बाबा बाबा माँ माफ का जब अमूर ते हिस्सम नवेम तो खो आया कथा द सवेलो कोशिशों को करना स्ता मोर खो बावज नमा खुस्ता प मरे बहुम चढ़ रा कागम इम्तियाज जेबो रा पासे था आओ रा पासे था आगा माता कारी चेरे दलेवा जका ददे ख्वाल रागम उस ते उगोरा था संगई जमालुरी रापासा ददे कटने लगा रापासा राजा ची मखलास दी हुई इंजम बेद नाश्ते ने पस दवाई खुबम खुरे I can't believe it. Bawar mi ne kigi. Tasu dwara o malgartya. Ki de ne shi. Hono nor so. Sar da to bojuna munga practice ko. Usta bashanti ne jo sra pasi du. Kha practice ko preda khuz pa de khabar khushalem che tasu dwara malgiri shwe. Us pa zamunga sandra de ra kha jode shi. Razai che shuru iku. Razai che shuru iku. चरता है सज्जो सज्जो ताता सा सरावड़ी दी इम्तियाज और तुम रसाता दे दुकान खुशी प्रेगो से चरता तले वदा शाजी ज्यारत ता दवा उख्तोला तले हूं वर सरा में दा सवाल कड़े हो ची का जमूंगा जेबो खशवा का ना नो खैरात बा कोमा दो खोगो रिजो और दा गुलुनो सादर बा वाड़ो हूं मगेल तले हूं हाल तक टोलो खलको दा खबर कौला चे पदे उम्र के माशुमान नजर आकीगी बाहर लबे कई का ना नो सोरे पे हम कह देशी उसको खदा का ना दाओ गोरा जामे में वाला हम रोड़ी और दलो बो सामान मावे चला खुशहाल बशी दचर तक दन्ना दा दन्ना ना सदा पकमरा के सो नजल में वर्तवेल ची बच्चे बाहर राशा पहावा के केना खबर लगी पता खुदा पासीगी ना खुदे खबर चिस्सा पिशे विदी इम्तियाज न खान दी न खबरी कई मखी व सिंगा खंडे दा खुशाले दबा बस उस दा शांति पच्चे पखुला खप जही रनास्ते मने ऐसे बेसता वहम के यो दो रजो खबर दा उस दा न जुड़तिया न पासे दले दा कमजोरी शेवे बवी दा वाखला समोसे ओ जलोबे तप प्लेट के केगे दा ड्रेवाड़ा ओ जैब के नुओ बखरुए आशियाने बको तलक चे जुड़का आ मने सकवि जमान याज बिना लूर चरता पमंडो बांधे गले ढेरे नखरे दे शरोकड़े दाओ गोरा समय राहोड़ी ताला उनिसा उनिसा ताओ नरे दो मने दुमरा दलो बोश सुना दुमरा खाइस्ता खाइस्ता जामे एस्ता नोर सोक ब दुमरा मिना कई ता सारा मीना खुद डी रजियात के परिख्तियार दे सरा ददे नाजुन खुद चरतमा दूना न दी पोरता कड़ी चिसुम रतु के मड़े कजा मीना न कोमन और नोर बसो कई हाँ ता रोड़े समोसे और जलोबे आओ दिच्छे उबु के दम रापास ही ता सुधुआना खोख रे टेक दा दा के गे दालता के गे दा देखवा राशा हा राजा चपता जलोबे ओखरमा
تاودے تاودے خواگے زلو بے زکے نہ دلتا کے نہ کنا دا واخلا اخرا اخرا ڈیر خواختی کا نستا اخرا شابا اخرا شاباش واو میرا بریلینٹ یار پیورس کی دور امپرومنٹ کمال وکتا او ما چی کمال کڑے اگیس نہ دے پرونین دے سہار نہ پریکٹس کو اننم دے سہار نہ لیا ایم اش سہار پ پاس یہ دودر ڈیر کمال کو اس ٹک دا اغ جی یہ وا خبر وا کم آو وای میرا اغا خبر نہ ما چی سنگ وے ما سندر چی منگ وایو اغا کپ شروع کے منگ لگ بدل کو آغا سنگا تیرے نال پیار ہویا دل پہ قرار ہویا کا دس شروع کو خبر نیم چی پتا صبح سنگ لگی خو پرند او دکی دو نمخ کی ما سوچ کڑے وو نتو دو دکی دو پا وقیم دا میوزک پاک لا سوچ کے مطلب دالے چی دا زلن سندر آوائے او دا میوزک پاک لا دیرا پیشنیٹے سما خوستا آئیڈیا ڈیرا خوخش و میرا جی خو ما تخکاری چی پا عرش خوانے لگی دو کز دا چریوی ہم جب ما مانے خوانے لگی دل نتو ابیا پا جڑا شروع گی نوزہ کسا وگم خدا سمر دروغ ہوئے تو پا دا صرف خانا ڈیرا خو لگی دستا سندر میرا پتا سو رختیا خو لگی دو خانا ڈیرا خدا میرا داسی وے کنا تیرے نال پیار ہویا دل بے قرار ہویا چی داسی شروع شی کنا یار دا سریزا خو ڈیرا خدا دا دینا خین ٹری خو من کولے نشو دا دی مطلب دا چی میرا صرف آواز خان دے غوگونیم خدی ما خو تا آسی انڈر اسٹیمیٹ کولی میرا تو خو ڈیرا زیادہ اخیارا ہو خدی ڈیرا ٹیلنٹیڈ یہ تو ما خو تا استا دنم بیرز نویلو چی میرا ڈیرا زیادہ ٹیلنٹیڈ دا اوکے اوکے یار دنن دا پارا ڈیر پریکٹس ہو شب سبانا میں منگا پا صحیح توگا شروع کو ویڈ ہیڈ فون ان مائکس چرتا ای دلتا یا مزو ستا دا چمن مالی تا می دمرا خبری واورا ولی اوبا نور کئی سبزیانو لا چی اوبا ور کئی نو تازه ببی کنا سپیرا اڈو کار نکئی دیر تیار خوار دی دا دیزه خلق سوکی دارم طول ورز بحر ناستی او سیگرٹس کی ما و ماجید خوب دمرا محنت مزدوری کولا طول ورز طول ورز پا پٹو کی کارونا کل دا چا پا پٹی کی کل دا چا پا پٹی کی سمرا دیر خبری که شیدا تس تڑی کی گی نا پا خبرو کولوم سوک ستڑی کی گی پریگ دا وست دا تسکی سبزی دا کٹ کی دو دا پارا ای خودی دا کنا او ی خودی خودی خود زبای کٹ کما ستا پا ولیتی پخلو کی زستا مرستا کولی نشم تا یوازی لگیاوی زبستا سبزی کٹ کم هیس خبر ندا ما تقق کوا کنا طول ورز حسی گرزم را بشم ستا دا مرستی دا پارا خا او خپل خیالم لگ ساتا یوازی لگیا بی طول ورز لیونه سخورس کا هم آو یار میرا تا خوغا گو کئی سمونگ ویٹ پا کئی کال میں تکڑی دی را روانے بوی دادا رالا ہائی میرا رازی دادا سے دپار لاس راگا دینا مخی سا گزار گی نجی اخول تکی فرش اوف فور گاڈ سیک میرا رازا رازا کینا پکلا روانی کینا سچل دے پدی جنی بانی یار تاسو ٹو دا سہر نکم زیوئی تیاری ہو نکر دا سندری آغا مونگا سہر کالج تتلو مونگ سخپل اسائمنٹ جمع کول او دا اگزیم فارمو نہم ستاسو دا کالج خو چھٹیانی ندی آو خو دا چھٹیانو نپس اگزیم دے کنا اگزیمز امتحان میرا ستا انگلش خو رس طرح دا دیر زیاد خو کی گی اکورا ما تاستویلی کنی چی میرا دیر اخیار دا اس گورے دا بہر سزد کی
ملی دا خوراک دا پارا سا رو گوڑا سہارا دا سی ہوگی پیتزا آرڈر کم نا پلیز سوشی رو گوڑا خواہ او ڈیر رو گوڑا زو گئے ماں آو اس تیو قتل کنا سمرخ کوری گلونا رو خطل سنگ چی در تویم اغشان کوا تا خو ڈیر بیکار ہے نو بس امی ورکے نو گوٹ کے وی ڈوبا شوم دا سوشو پا بیگم سائی بی سوشو دا ولی دا سی گرزی رشیدہ زیو دستوری لطلیوم پا پولو چرا کزی دم خپا می واوڑی دا وی اللہ ستا سو خوبا دیر دڑوی پا دا خپا باندی تا ڈاکٹر تا خود لی دا آوا اوز دا ڈاکٹر دا خوان رالم ما تا شوی نتا شکر دی بس لگا وہ پڑ سی دا دوائی را کڑی ڈاکٹر ڈاکٹر تا دتلو ہیس فائدہ نشتا دا غوی پا دوائیانو سوک جوڑی گی نا خززم چی ارامو کم ادری دی نشم ازا خٹک تا زتا سو رسوم ننا ٹک تا زبلال شما خزر ٹک تا سنگا چی تا سو آئے لگون تے کو نورو آچاو زاوز بس زدا سوچ کم میلا دیر اخ کلی لگی دلی دا دیر اخ کلی دا ویم چی زیبو بو زما ولی زیبو منے ستا دا خوخ میلا دا دیر زناور دیلتا ہاتیان اسونا ازمری ماران دیر شیزونا دیلتا زیبا کنا یو کار باو کو زکر میں پا دکان کے نون نو بیار آزم تا دا تیارا کا شاباش اس را آزم ازا ٹکتا موری سے چرتا ہم نظما ولی زیبو تالے با دیر خون در کی لگ با دزڑا خوش آلے شی تو چی دکل انا ناجورتیا نرا پاس دلی تا سی یک کی آوازی خپا خپا ناستا ہے شا با پاس سر تالا سا جامی راوالا ما موری سے تلن لگو آرام زبابا سرا سوشو زیبو خودے خبر چی سوشو پا دے میلے تتلو نما نکی زہر آپ پاسا زما بچے را پاسا را پاسا زا خیر دے تا زور مکاو زما دلور سرا دیر خجن ہے دا ناروغا وکنا لگا کمزور شوی بوی رستو با لار شو ہاں شاباش زمانہ قنون انتظار نہیں کی گی یار دا وقت میرا سخوک بین دے کم سے نہیں رکھتی ستا دا فیوریٹ ریسٹورنٹ نا ریلی دا سدی دا جاب آئی مین جاپانی خوراک دے لگ ٹرائی ہوکا دیر خواندہ ور دے گورا میرا داخل لگ داسی نسی پدی کی دوبائی او دب جی پلر گو خورما تے پلا سو خورا پلا سو خورا مونگ دکمی ریسٹورنٹ کے ناسی ہوں دا ٹرائی کتو دا خو جی کچا مہے دے سو میرا دا سوشی دا تا خبری سمرا پا شوک بائیں داخل خوری خوری با خلا خوزو خونا خورم کچا مہے دے پارا چکن کڑائی رو گوارا او خپی او جی رو گوارای زمان پاکستانی پخلی دا ٹولو نخوا دے او گورا دیم دیر جب چلی گی یارا اس یارا تی خو غلے کڑی خوا زخو میرا سرائیم پاکستانی خوراکونا دیر خوی ریلی بیگم صاحب راشم رضا رشیدا السلام علیکم وای وای سب خبر دا سپر هر د پاره ما مرهم جوړ کړي دي دا کمی دوايان چې خوري کنه د دې هیڅ فائدہ نشته دا دیسو دا ډیر خدارو دي په دې کې کورکمان دي تیل دي بوټي دي دومره فائدہ دا چې خلک شپې ته شپې خشي بس لګه ګرمه بلګي خو چې ګرمه وي نو ټکوريږي د دې د پاره او چې خنش وي نو زمانوم بدل کا بیگم صاحب دا سې شذونه نه لګوي ها حسی چیتا لگولی وی کنا نو دیر بخشوی وی ننه سبا لگو ما کی دا دلتا دا زما دا مور نسخه دا الا دا یو بخی دا غی دا نسخی نبا طول کلی تا آرام ورکلو دیر خشه ده تا با گوری سهار پوری با دا سی خشه لکا جادو چکا جوڑا تا دا سیو کا تا با پیدا خو لگه او بیا با تی پتیر را چاپی رکی
بیگم سے بس آرتا خشی ہوئی مننا رشیدہ زا دا مننے سا خبر ہے جی ستا سو رزقم کھوڑا لے دے یو کلے شان جی نہیں دا سمستا لے و نہیں دا یو کلے شان جی نہیں دا سجو یرا سجو دا برچی خانے نا تیرا گونتے کے چاڑا خو روڑا بلے پچاڑا سکے تا تا را خوڑا کنا برچی خانے نا آہا تا چرگا دی چرتن ہونی بلا منے وام غشت دا کورنے چرگا ماوی چ زیبو میلے تا دتلو نا انکارو کو کنا ماوی نو کور کے بلگایا شیو کو کنا منے کورنے چرگی نا یخنی با اوباسو کڑائے بجوڑ کو روڑا تیرا گونتے کے چاڑا زر تر زرا روڑا لگ زر روڑا چے دے دیکھو لگ کارو کم نن لگ زہم تیرا کم چاڑا راوڑم راوڑم داوالا روڑا زمنے چرگے تا جنت تا دتلو دا پارا زان تیار کا ہاں ستا پا وخا با زیبولا با ڈوڑے کاو کننن اللہ اکبر اللہ اکبر یارا اے یارا ستا کو سیدا درزم چرتا نظر نشی مرچکی بدر نتاو کم بیا بے اس وزوم او با گرزوم دا چی تسکی اگا خلکی دا دے ہر سبتا حساب راکی یاد ساتستانو میرانا فروا دی فروا مراد بڑا خود دور ہویا ملنا ضرور ہویا تیرے نال پیار نباون رازے چی فروا سر خبریو کو فروا زمانم فروا ندے زمانم میرہ دے یارا اے یارا ستا کو سیدا درزا